بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Tailoring Skills WTM. امید لرم چې ان شاء الله ټول بخوي الله مخلره نن نوې ویډیو به زموږ دی ټاپک مبارک کې چې ګیبي شلوار به تاسو څنګه کټوي. نو ګیبي شلوار موږ نن کټ کوو. یې باره کې به نن ویډیو کوو. ګیبي شلوار لپاره مهم څه شی دي؟ تاسو سره باید ګیبي شلوار لپاره کپړه مهم ده چې تاسو سره کپړه ډېره کپړه عام کپړه چې ده موږ 4 میټر استعمالیږي. ګیبي شلوار چې هغې لپاره تاسو کپړه سیوا راوړئ کپړه. نو موږ سره چې نن کومه ویډیو کوو ګیبي شلوار کټینګ کوو، دا موږ سره چې دی 10 سال ماشوم دی، دې لپاره به تاسو څومره کپړه استعمالوئ ګیبي شلوار کې، نو دې باره کې به نن ویډیو کوو. نو راځئ چې کټینګ شروع کړو. موږ سره ناپ دی د دې ماشوم لمبۍ چې ده 28 ده، بازو چې دی 15 دی، تیره چې ده 13 ده، چاتی چې ده دا 23 ده، او ګیره چې ده 17.5 ده، ګله چې ده دا 10.5 ګله ده، شلوار چې دی 27 دی، پانچه چې ده 5.5 ده. موږ سره دې ماشوم چې دی ګیبي شلوار دی، صرف ته 2 جیبونه دي، کټ بین دی، ساده استین دی، 1 انچ پټۍ چوړی ده. نو دې ناپ مطابق به موږ کټینګ کوو او ګیبي شلوار به تاسو څنګه کټ کوئ. نو راځو کټینګ شروع کوو. اول به تاسو سره کپړې ناپ به تاسو وایي تاسو سره کپړه څو میټر ده ګیبي شلوار کې څومره کپړه استعمالیږي. موږ سره کپړه چې دی دا 3 میټر او 3 انچ. نو دې ناپ مطابق تاسو پر دا کپړه ښه برابره دې ناپ مطابق به کټینګ کوو او دې کې موږ ګیبي شلوار کټ کوو. ګیبي شلوار به تاسو څنګه کټ کوئ. نو کټینګ شروع کوو. اول به موږ کمیس کټ کوو، هغې نه بعد بیا ګیبي شلوار کټ کوو. دا سکویر به تاسو سره موجود دي، دې باندې به تاسو ځان ته نشانونه جوړوي، هغې مطابق به تاسو کټینګ کوئ. کپړه به یې سکویر سره تاسو یو شان کې دا به کټ کوئ. اول به تاسو دا کپړه لیول یو شان برابر دي، نه بعد بیا تاسو کټینګ شروع کوئ، ځکه چې ستاسو دا به بیا برابر راځي. چې تاسو دا صفحې ونه کوئ دي نو دې ځای کې بیا لمبۍ کې مسله راځي. نو کوشش تاسو دا کوئ چې دا سټم کټینګ کوئ او تاسو دا ځان مکمل سیده کوئ، هغې نه بعد بیا تاسو کټینګ شروع کوئ. موږ سره لمبۍ چې ده 28 لمبۍ ده، 28 چې سره موږ 2.5 انچ سیوا موږ سره چورس دامن دي، چورس دامن کې به تاسو 2.5 انچ سیوا کوئ. 28 سره چې 2.5 انچ سیوا شي دا راځي 30.5 باندې موږ ته نشان ولګوو. دې بل سیټ ته تاسو 30.5 باندې نشان ولګوئ. کمیس هم ته کټ کو. اوس به دې نه موږ کمیس چوړی وباسو کولاوالی، دا کني دی دا به داسې را ډبل کوئ. اول به دا کپړه داسې کولاو کوئ، دا خو داسې و دا کپړه، دا به داسې مکمل کولاو کوئ، دا بیا داسې یو ځای کوئ، داسې به یو شان دی کوئ. اول به دې دا کني بهر کوئ، اوس به تاسو د کمیس چوړی وباسئ دې نه کولاوالی. موږ سره 17.5 چوړی ده، دې سره موږ 2 انچ سیوا کوو، دا به شي 18.5 19.5 باندې موږ ته نشان ولګوو. دا 2 انچ موږ ځکه سیوا کړه، 1 انچ به سلۍ کې لاړ شي، 1 انچ به صفحې کې لاړ شي. 2 انچ به تاسو دې سره سیوا کوئ، صرف چوړی کټ کوئ، تاسو به سره 2 انچ سیوا کوئ. 17.5 دی، 18.5 19 2 انچ به سیوا کوئ.
نشان به ولګوئ سکویر باندې. دا کمیس هم ته بهر کو. اوس راځو سامنے استری کوو. سامنے به څنګه استری کوئ؟ دا به داسې واچوئ. څه ټایم تاسو سامنے استری کوئ، استری بس تاسو ګرمئ. څه ټایم استری سامنے شروع کوئ، تاسو باید اول سر کې تاسو استری چک کوئ. داسې عامه کپڑا باندې استری چک کوئ، کپڑا تاسو ونه سوئږي. داسې په سامنا واچوئ. اول به داسې مکمل کپڑا استری کوئ، کوم شلینګي کپڑا کې هوا تاسو سر وباسئ. د هغې نه بعد به تاسو کپڑا استری کوئ. د کپڑا کې چې کوم خپل شلین دی هغه تیوځي، دا بیا تاسو سامنے رافولډ کوئ، بیا به استری کوئ. که تاسو چېرته استری نه کوئ، جوړه تیاره کوئ تاسو، هغې نه بعد بیا استری وکړئ. ستاسو جوړه کې بیا مسله راځي، استری جوړې له ورکړئ، شلینګ کې هغه بیا هغه وخت کې وځي، نو بیا کپړه کې مسله راځي ناب کې. وعلیکم السلام. نو ستاسو ناب کې بیا مسله راځي، کپړه بیا لمبۍ به سیوا راشي یا به کمه راشي، نو بیا جوړه خرابېږي. نو احتیاط تاسو دا وکړئ. څه ټایم سامنے استری کوئ، تاسو اول سامنے شیلینګ وباسئ، هغې نه بعد بیا تاسو داسې سامنا رافولډ کړئ، بیا استری کوئ. څه ټایم چې دا شیلینګ وباسئ، دی نه اول سر کې تاسو دا سامنا بیا ښه صفایي سره استری کېږي. تاسو دا شیلینګ دې نه ویستې، دا بیا نه استری کېږي. دې کې بیا ګونجې وګوره، دې کې منځ کې به داسې ګونجې راځي. اوس سامنے استری کړله، شیلینګ هم ته ایستی ځکه صفایي سره راغله. داسې به تاسو سامنے استری کوئ. پریس پلیټ په تاسو سره وي، سنټر له به تاسو پریس پلیټ ورکوئ چې تاسو سامنا ښایسته صفایي سره استری کېږي. شلوار کټ کوو. موږ سره دا شلوار چې دی ګیبي شلوار دی. داسې به کپړه واچوئ. کپړې دا کوم سیټ چې بند دی دا به راوالئ. یو سیټ د کپړې کولا وي، دا سیټ دا نه، دا کوم سیټ چې بند دی نه به تاسو ناپلئ. موږ سره شلوار لمبۍ چې ده دا 27 ته 27 سره به تاسو 2 انچ سیوا کې دا به شي 29 باندې به تاسو ته نشان ولګوئ. دا به داسې را ډبل کړئ دا کپړه هم داسې را ډبل کړه. داسې یو شان کپړه به واره کړئ، سیده بانسداره کپړه به واچوئ. تاسو څه ټایم شلوار ډبل کوئ، بیا کټینګ کوئ. تاسو به اول کټینګ نه کوئ، هغه اول به تاسو د استین دپاره کپړه چیک کوئ، هغې نه بعد بیا تاسو کټینګ کوئ. نو اوس موږ استین دپاره کپړه چیک کوو. موږ سره استین څومره دی؟ استین دی موږ سره 15 استین دی. دا به چیک کوو چې استین راځي نه راځي، هغې نه بعد بیا تاسو دا کپړه کټ کوئ. صحیح شو؟ موږ سره استین چې دی د 31 کپړه ده، دې کې استین ښه اسانۍ سره راځي. څه ټایم کټینګ کول به تاسو د استین کپړه چیک کوئ، هغې نه بعد به تاسو شلوار کټ کوئ، ځکه تاسو سره استین کپړه کمه نه شي. اوس به دا کټ کړو. دا د استین کپړه شو، دا به سیټ ته کېږدو. دا هم داسې ډبل کپړه ده، دا به داسې کولاو کوئ. اوس داسې کولاو کوئ دا کپړه، داسې بیا واچوئ. دا دوه ډبل کپړې دي، دا به داسې کولاو کوئ مکمل.
دا همداسې کوله وکړه دا کپړې دا سر او دا سر به یو شان برابر کړئ دا بل سایډ همداسې یو شان سر برابر کړئ ګیبي شلوار به تاسو داسې کټ کوئ څه ټایم چې تاسو غټ ګیبي راولئ هغې کپړه سیوا راځي که موږ نارمل ګیبي راولو ځکه دا کپړه کمه ده غټ کس له چې تاسو ګیبي راولئ هغې کې 6 میټر کپړه تاسو سره موجود بیا به تاسو ګیبي کې هغې کې به ګیبي ښه مزدار راځي هغې کې به تاسو 4 میټر کې شلوار راځي او 2 میټر کې به ستاسو کمیس راځي څه ټایم چې ګیبي شلوار تاسو لمبۍ اخلئ ګیبي شلوار کې هغه کې به تاسو اډه کې لمبۍ اړئ داسې صحیح شو ګیبي شلوار کې خو موږ سره دې کپړه کمه ده پوه شو موږ د لمبۍ چلو لمبۍ سیده کیلو نو څه ټایم چې تاسو ګیبي شلوار کټ کوئ لمبۍ چلئ هغه کې به تاسو دغه دی داسې هلئ لمبۍ به تاسو اډه کې هلئ پوه شو نو موږ سره اوس چېرته موږ د اډه کې لمبۍ والو نو موږ سره داسې شلوار کولاوالی کم راځي ګیبي پکې نه راځي نو موږ به کوشش دا کوو اوس موږ به کولاوالی په اډه کې راولو که عام پرتوګ په شان کولاوالی په اډه کې راولو او لمبۍ به سیده کې راشي نو تاسو ورته کپړه تاسو سره سیوا مثال غټ کس له تاسو شلوار راوړي 6 میټر کپړه راوړي هغې به تاسو کولاوار چې لمبۍ چې څه ټایم راوړی شلوار هغه به تاسو اډه کې راولئ او څه ټایم چې کولاوالی راولئ کولاوالی به تاسو په سیده کې راولئ نو دې مطابق به تاسو ګیبي شلوار کټ کوئ نو اوس راځو د کنیتي وباسو هغې نه بعد کولاوالی برابرو کنیم ته کټله دې ځای نه کنیم ته کټله اوس به تاسو شلوار کولاوالی ګیبي کې څومره راولئ دا بس شلوار کولاوالی راولو د عام شلوار لپاره چې کولاوالی راځي 28 کولاوالی بس دی کافي دی د ماشوم دپاره او چې موږ ګیبي ته شلوار واړو ګیبي کې به تاسو څومره راولئ ګیبي کې به دله موږ راولو 40 کولاوالی به د شلوار فکس دله موږ راولو ځکه چې دا شلوار چې دی ګیبي شلوار چې شي بیا به تاسو کولاوالی سیوا راولئ نو دې سره موږ 2 انچ سیوا کړو دا به شي 41 42 باندې موږ د نشان ولګوو 42 باندې نشان ولګوو دغه شان دی بل سیټ ته هم تاسو 42 باندې نشان ولګوئ 40 فکس راشي 41 سلۍ دپاره شي 1 انچ 42 چې دا به صفحې کې لاړ شي تاسو 42 باندې نشان ولګوئ سکویر باندې به نشان واچوئ دا به داسې کولاو کې دا کپړه دا سر او دا سیټ ډبل کې دا به داسې هواره واچوئ کپړه او لاس سره ښه صحیح مزدار هواره کړئ کوم ځای کې ګونجې مونجه به ټوله صفحې سره برابر راولئ اوس راځو نشانونه لګوو د دې ځای نه به تاسو اول به تاسو ټایم چې لمبۍ نشان لګوئ تاسو به کپړه ناپ کوئ دې کپړه کې چې بربۍ چې کپړه بار راوتې دا به موږ صفحې سره کټ کوو اول به تاسو چیک کوئ هغې نه بعد به تاسو کټۍ کوئ موږ سره 27 لمبۍ د شلوار دې سره موږ 1.5 انچ سیوا کو بکرم دپاره
देखिए 27 باندې به نشان ولګاو د دې ځای نه اوس موږ نشان لګاو دې ځای نه سکویر باندې صفحې لپاره صفحې دې کټ کو موږ سره به شلوار کولو اول 40 فکس راولو دا موږ 20.5 باندې نشان ولګاو ایونت به موږ سلای کې لاړ شي موږ سره فکس 40 پاتې شي 20.5 باندې بل تم نشان ولګوئ دا نشانونه به یو بل سره ملاو کړئ د موږ 20.5 باندې ځای کې نشان ولګولو او دلته موږ دې ځای کې نشان نه ولګول دا به اوس کټ کو کینچې سره موږ شلوار لمبۍ ده 27 انچ دا موږ 27 انچ باندې نشان واچو پنچه چې ده 5.5 انچ پنچه ده دلته موږ 5.5 سره به 1 انچ سیوا کو سلۍ لپاره دا به شي 6.5 باندې به نشان ولګاو ستایس لمبۍ ده خښتک به تاسو څنګه راوړئ 27 سره به تاسو 1 انچ سیوا کوئ دا به شي 28 چې تاسو په 2 ډیوایډ کړئ دا به 14 باندې به تاسو ته نشان ولګوئ تاسو سره به دا سکویر موجود دي څه ټایم ګیبي شلوار کټ دې باندې به تاسو شیپ ورکوئ دا به داسې کېدی دا څوکه به نه دا ځای دا به تاسو پنسل سره داسې کېدی دلته چې څومره راغی تاسو باندې باندې نشان واچوئ دا سیټ به راوایي دا به دې سره یو ځای کړئ داسې داسې شیپ به تاسو ورکړئ ګیبي شلوار له عام شلوار له چې موږ ورکوو داسې دننه راځو داسې شیپ ورکوو او دې له به تاسو داسې سیده شیپ ورکوئ نو ستاسو ګیبي به ښه صفۍ سره راشي دا به داسې سیده کټ کړو دلته څه ټایم راورسېږي تاسو به داسې سیده کوشئ داسې دا سیده به نه ځئ داسې به معمولي کته لاړ شي دلته پنسل د بوکرم تاسو ټایم سټپ کوئ ستاسو بوکرم به ښه سیده صفۍ سره راشي د به اوس کوم نشانونه چې موږ لګولي 27 انچ باندې هغه باندې به تاسو ټوک ولګوئ دلته 2 انچ کې به موږ دلته بډې دپاره نشان ولګوو شلوار به داسې راواړوئ او به داسې کټ کړئ دا د ګیبي شلوار کټینګ و دې طریقه باندې به تاسو ګیبي شلوار کټ کوئ زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل ته سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ او نور ویډیوګانو لپاره موږ سره اوسئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته